مسدود ماندن مسیر ترخم و تاثیر آن بر تجارت افغانستان روزنامه پاکستانی دان نوشته است که با مسدود شدن مسیر ترخم توسط معترضان حکومت پاکستان از 21 اگست روزانه حدود 540 میلیون روپیه متضرر شده است منابع به این روزنامه گفتند با توقف صادرات به افغانستان روزانه 2.5 میلیون دلار به تاجران نیز ضرر وارد شده است از سوی دیگر با ادامه بسته ماندن گذرگاه ترخم برای روی موترهای باربری افغانستان شماری از تاجران و رانندگان با شکایت از این وضعیت میگویند از ده روز به این سو میلیون ها افغانی متضرر شدند و اما دلیل مسدود شدن گذرگاه ترخم چیست مسدود ماندن مسیر ترخم تجارت افغانستان را چقدر متضرر ساخته است از تلاش های دیپلماتیک چه خبر اقدامات امارات اسلامی برای باز کردن مسیر تورخم چه بوده است سلام و احترام وقتتان بخیر با مجله صبح از تلویزیون جهانی یک خوش آمدید من احمد شاپور للهی هستم برای بحث بیشتر پیرامون این موضوع و موضوعات مرتبط دیگر محترم نازوب میر زیارمل آگاهی امور اقتصادی را اینجا در استودیو با خود داریم زیارمل صاحب به مجله صبح بسیار خوش آمدید تشکر زیار مرسیب می بدانیم دلیل مشدود شدن مسیر عمومی تورخم الا پشاور چی است؟ شما می دانید که هر از این مسیر مشدود میشه شه در موسمی که میوی افغانستان به پختگی می, به بازار عرض می, ترکاری و, افغانستان می و به بازار عرضه می ترکاری کشاورزا و دهاقین افغانستان می و به بازار عرضه می و او تعداد از تجار که میخواین این تجارت را انجام بدن این میوه ترکاری و میوجات زود راس را به بازارهای منطقه عرضه بکنن مسیرهای بینمللی مسدود میشن لحر چل دوړان دي لاهي صاحب تاسو ته د تاسو درنو تخنیکی او اداري همکارانو ته او د تاسو د نړیوال د تلویزیون لارې نه د افغانستان ټول لسته سلامونه او نه کې له وړان دي کوم کچیر د پاکستان ستراتیژي ته نگدی 25 کالو ناراپدی خوتور سو پاکستان دغه سیاست دی اوس لپاره نه د 25 کال کېږي چې دغه سیاست په مختلفه زماني مقتو کې ائمال کړي دا پاکستان هميشه واړی چې د منګو د تاسې په بهراني سیاست باندې د کنټرول او ولکول لري هر کله چې د پاکستان غوښته نه مانل کېږي پاکستان په پا مختلفو بهانو باندې په مختلفو دلایلو باندې په داسې وختو کې چې آلته د کول شي افغانستان ته سر رقم ضربه ورسې افغانستان متضرره کړی د افغانستان تاجران د افغانستان کروندګر متضرره کړی لاس پټه کار کوريږي د نن یا نن له سرې ودان دي مثال د کوکې خيلو په سیمه کې کوم لارې نه الټرامنسته دلاريون لوجه د غلاره بندسوي د تنها دلاريون مثال نه ده لدین اورند مثال په د کوټي په لارکه د چمن په پرلت کې الته هم افغانان لدین متذر رسو د غلاره باندې ده کدن سکلې نتیو سټیر کالی ورس د غدي رومي په موسم کې دغه تازه میو په موسم کې دغه سبزیجات په موسم کې تاسې ولې د غلارې د 200 ورځې لپاره اته د 200 افطول لپاره د لارې په داسې شکل وته لوسه سې د مون تجيران مجبور اوسې خپل روميان خصوصا رومی دوی راوړي خلکو ته په وډیا ډول وویشئ په جلبات کې کورونو ته توضیح کې دی جلبات بازار کې ترس کې حتا زن 20 پسین کې واچي نور 4 لاره ورتنه و, و ور یعنی د پاکستان یو زنی سیاست نه ده د پاکستان همیشا حکم ترانزیت لاره زی د افغانستان د پاکستان په خوره کېږي پاکستان همیشا د فشار د ابزار په توګه د غلارې د افغانستان د حکومتونو په وړاندې باندې استفاده کړی اوس مال دغه عمومي لاره چا تړلې ووس محل هم پاکستان ته را لیدا راتل شکه پاکستان تر دل زده که پاکستان هغه خلکو سره هغه حرکت سره یا مثالن دی پی ٹی ایم لغړو سره مثالن د دغه لارې لاس ورې مخ کی واده کړي وا چې د دوی هغه کوم کسان چې لږه کورون نه دي تلاشی لپاره یادي تصفیه وی عملیات لپاره تخلیص وی ولنن بهرشل ورې مخ کی هغه خلک په لسیمت بیر تر لګ دولسوی وي خو دغه خلک لزان سره یا دغه سیمینلری دی ام دغه لپاره الټه پاکستانی حکومت لزان سره وساتل چې دغه خلک مجبور شي سره کوونو ترا ووزی چدې کې هم د تشويق او عالی بیرته د پاکستان د استخباراتو د خلک راو سلول او هغه کډوالې حل تل د سیمه نه لري وساتل هغه د شکنډول لاندې وساتل خلک مجبور سو خلکو پارلاتو کې الاریونو کو لاره وټړله کني پاکستان کو غړې د مسله په دوه یو سات کې حالت ځکه د دوی هغه کډوالو ته اجازه ورکې کډول بیرته سیمه ته راځي هغه خلک پارلاتي الاریون خوښي خلکو په مخ خوښي کوم چې لاره تړل کیږي عمومي دا ماستود کیږي د پاکستان خلک د پاکستان حکومت خو سن تجارت هم متزلزل کیږي دغه دی پاکستان سیاست تبایت منګل زراعتي کورسو پاکستان همیشه چې پاکستان افغانستان متضرره کړي دا دات تجارت خمن کوتا سو ته معلومی کی چې د بهوادو تجارت د لازم او ملزم دی یو بل دی کڅوک د منګ تجارت ټکنایکی د منګ تجارت متضرر کی پرتل شکه دی د تجارت کې به هم الته منفي مسائل راپورته کیږي لمنګ سره بغټ دی متضرر کیږي خو کچیر د پاکستان سیاست ته ورسو د پاکستان حکومت یا پاکستان هیوات په پا دولاره روانه یو ملکی حکومت د یو نظامي حکومت د همیشه د نظامي حکومت ګټي پکم حرکت کې اپکم سیاست کې خوندې هغه پاکستان هیڅ کله خپل ملت ته تمکین نه دا کړی خپل تجارت ته تمکین نه دا کړی د خپل تجارت ضرر په نظر کې نه دا نیولې همیشا خپل اخبال... خو خپل کمې کړنې کم اهداف دې ځان لپاره تعین کړي خپل اهداف دې رسیدو لپاره په پا هر کار لاس پورې کوي د خپل ملت هم قرباني کړي د خپل ملت هم قرباني کړي خپل سوداګر هم قرباني کړي دا تاسو وګورئ کله چې پتیر کال کې نږدې 2000 کانټ이너 مالونه چې د کراچي په بندر کې الته ودرېدل په دغه 2000 کانټ이너و کې تنها 2000 کانټ이너 د افغان سوداګرو و بلزر کانټ이너 نور دی پاکستانی سوداګرو یا دی پاکستانی دي سوداګرو شریکان د منځنۍ اسیا دی, دی, دی وزبکستان، قزاقستان، ترکمستان، دی تاجکستان د شریکانو سره چې دوی د دو تجارتی دو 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 پارتنرانو د غوي کانټ이너ن altitude راځل افغانستان نه په مراتب باندې دی, دی پاکستان سوداګرو ته زیان او ضرر دیرو خو دی پاکستان سير سی نظامی سیاست امده ایجابې دی ذکر دی دی, دی دی پاکستان دی نظامی حکومت په وړاندې باندې نخپل ملاتړ ځلري نه دی پاکستان نه دی افغانستان. افغانستان ملات نه دی افغانستان سوداګر زرمته د پښتون دغه اقتصادي وضعیت تاسو معلومه درې چې د پښتون اقتصادي وضعیت ډیر شنه دی د تقریبا عرب او هیوادونو نه د غربي هیوادونو نه قرضار دی او د قرض په پیسو د دوی حکومت چلېږي د 1500 ملیون ډالر چې په اوس مهال دوی متذره شوی د جبران سره نګا کوي دا چې یو غره راځو یو دی پاکستان ولستا دی پاکستان ملت ته او یو دی پاکستان حکومت ته دی پاکستان حکومت له اولې ورځې نه چې مثالن دی علي جنا په مشري باندې دی پاکستان په پا نامو باندې یو جغرافیه په دغه سیمه کې منځ تراغلې ده دغه جغرافیه یا دغه حکومت یو پروژې حکومت ځه امیشه مې مثالاندې پروډیو په وګو باندې په پردي فاندونه د پروډوې نه قرضې کله لاربن پروژې اخلاق کله چین پروژې اخلاق کله معلبته ټول مخرب پروژې د سیمې د نامنې لپاره د سیمې د تهدید لپاره اخیستي دی اوس هم د پاکستان निजामي حکومت دوم رضيات د اقتصادي وضعیت نه د فشار لندې نه ده ځکه غوې ته عربستان فاند ورکړي وې ته یې مې فاند ورکړي سره لدی راکاوه په سو په غوړه اخلي زرمالسي د دې تاوان د پاکستان ولسمه د پاکستان ملکی حکومتداري د پاکستان تاجاران تاسو وګورئ کني پاکستان هم په ډېره وخت کې قرار لري پاکستان ډېره اصل خې زمزکې خصوصا د وری زمزکې او د قانون زمزکې ډېره ستره اصل خې زمزکې د افغانستان د زمزکو په پرتلابه باندې د برابر د پاکستان د زمزکو حاصلات ډېر دي منګل یو هکتار زمزکې نه 90 ډال باندې ليو یو ټن یا 1.5 ټنه حاصلات په کال کې لاس تر وړو پاکستان لوړتم زمزکې نه څلور نه پرځه پنځه ټنه حاصلات ل ورتم ځکه دوی لاسترا وډن لري خو سره لدینه بهر سره موصل هيواد دا اټومي هيواد دا خو بیا هم د یوګورل چې نه قرضار ده لګي مایف نه قرضار ده له عربي نړی نه نا قرضار ده له ورټ بانک نه قرضار ده له روپای ټولن نه قرضار ده د زکتی د پاکستان د निजामي حکومت غلط اقتصادي سیاستونه غلط مخرب سمایي سیاستونه د ایه مالکی د امدغې لږه زکتی د پاکستان د निजामي حکومت ژوندۍ جوړه ده د ټولو کورونا په انګلستان یا په امریکا کې دي غوې ته مستقيله فاندونه التو پراتيفي پیسې پدې پا باندې وشلکیږي دوی ته د پاکستان اقتصاد دوی ته د پر پا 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 پاکستان پر مختاق دلته په پاکستان د پاکي په وادي پاکستان متوازن ارشت وي ته ډوره ډیر مهمه خبره نه ده ځارمال صاحب اوس سوال ده ته بیا هم پیدا کیږي چې دغه لوې وادوره چې فاکس پاکستان ته فندونه ورکړي قرضې ورکړي ایم ایف ورکوي په کوم شرایط ورکړي آیا دوی خبر نه دي چې پاکستان وضعیت چارواکي د پاکستان د مس... ج... مسؤل جنرالان د دو دوی پیسې په دغه سلار مصرفوي پرته لښکا په دغه پروژو کې غربي نړی او د دوی حامیان وسره شریک مثالن عرب عربستان چې دوی ته کوم فاند ورکړي مثالن اغه ته په ایران کې خپل اهداف لري دی ایران دی حکومت دی تهدید لپاره ایران ته دستونز ورول او لاړول لپاره یې ورکړي مثالن امریکا او غربي نړۍ مثالن انګلستان چې دوی ته ورکړي اغه د دې لپاره ورکړي چې د چین سترې پروژې په پاکستان کې لمستونزو او مشکلاتو سره مخامخ سي تاسو په کې چې چین هيوادنم پاکستان ډیر زیات قرضدار ده دا. خصوصا د سیپک پروژه یا یو لار یو کمر بند پروژه چې مونږ ورته وایو اغه پروژه چې ممثالند <سؤال> په پاکستان د سرحدي سیمه نه ګوادر بندر ته وصل کیږي چې ناله ډیر ستر قرار دادونه په ایران کې لري وایي غفتل چې ایران سره لدې لارې لټريقه ورشي چې 12 میلیارډ د ډالر په ارزخ باندې دغه پروژه پلي کړه خو دغه ورستوي نام نوې لوجه نه دی پاکستان د حکومت له خرابې سیاست او د خراب پالیسي له وجې نه دغه ستره پروژه چې د پاکستان د ملت لپاره یو حیاتی وستر پروژه وه هاته تنه ه دی پاکستان لپاره نه دی ایران لپاره نه دی پاکستان لپاره نه دی افغانستان لپاره او د چیني واد لپاره ډیره یو حیاتی اقتصادي پروژه و دغه پروژه اوس په پاکستان کې په ټپه درېدلې چې خپل شاباز شریف دغه پروژه اقتصادي شریک او چې ډيري برخه د شاباز شریف خپل شرکتو د پ کنټرکټ نیولې وي کور امضان زهر مر صاحب بیا امروزه خپل اصلي موضوع ته دغه اعتراض کول کو هدف شې دی دوی ول لاری دوی د پاکستان د حکومت سره توافقول وي بیا اینجا یک موضوع را ما اشاره میکنیم موضوع همی است که همی حرکت تحفظی پشتون های پیتیم. پیتیم از چند مدت قبل پاکستان با مو منطقه اعلام کرد که ما اینجا یک حملات تصفیبی را انجام میتیم در اینجا مسئله دشمنای سیاسی پاکستان یا دشمنای امنیت پاکستان در همی ساها جا بجا شده با مهنگی با می حرکت تحفظ پشتون های یک عملیات تصویر را در وجه شروع کردن تمام عموم مردم که گفته بودند که شما از این منطقه براین به یک منطقه دیگه یا را انتقال دادن مگم امو کدام تایم تیبلی را که به می مردم داده بود امو تایم تیبل هم گذاشت یک نفر افراد مصالح دشمن پاکستان یا کسانی که مثلا امنیت پاکستان را تهدید میکرد در این منطقه پیدا نشد دستگیر نشد مگم او وقتم پورا شد عملیاتم به پایان رسید تانوز امو مردم ها کسی تانوز اجازه نداده که پس به خانه هایشان بگردن درست و اما, و اما پرلت سپین بولدک چی هست؟ پرلت اسپین بولدک ما شما می که سپین منطقه سپین بولدک با دو طرف دوجه مثلا از تشکیل پاکستان تا امروز وجه یک سیاست هر دو اعمال کرده بودند که در قسمت اسپین بولدک تنها وسیله تردد تنها تذکیره دو طرف باشه کسایی که تذکیره پاکستان داشته باشه او میتونه که مثلا به طرف بولتک به طرف قندهار مثلا اودت بکنه کسایی که از اینجا از این منطقه تذکیره داشته باشه به خاطر او مردم میفهمن که یک بیادر به طرف چمن زندگی میکنه برادر دیگرش به طرف مطرح نبود مطرح نبود از سالهای از تشکیل پاکستان الی امروز اوج قوانین امور حکم میکد ار دو طرف با مو فیصله رسیده بود بین کمیسارا امی همانگی انجام شده بود مگم پاکستان دی او با نهای مختلفی رب مثلا نجات کرد او مردم گفت که شما نمیتونین با پا... با تذکیره رفت آمد بکنین کسایی که یک خانه طرف از مرز یک خانه شو طرف از ما با و یک شرایط جدید وازه کردن که شما پاسپورت بگیرین تذکیره بگیرین شرایط پاسپورت و تذکیره و ویزای پاکستان و شما میفهمین که یک ویزار اگر اگه با کسی به شکل ارجنت عاجل میگیره مجبور است که 1000 دلار در مقابلش این امتیاز تنها برای مردم قندار و بلدک بود یا سایر اطبای افغانستان میتونستند بدون اسناد قانونی او طرف عبور بکنند؟ نه. اصل موضوع خو د سیوا فیصلات په دغه شکل بانديستوي او چې فیصله تنها هغه است ما سره دي سیمه له پاره چې غيخ په چمن کې څوک ځون کوي یا دی خو په پښپن بولدک د افغانستان په خوره کې څوک ځون کوي دغه د سیمه خلک چې مثال د دواره طرف ته مثال د دوی تشکیل دوه هم غيخو ته جایدادو نومځک لري هم دی خو د دوی خلکو البته د قندهار ولایت خلکو لپاره او غيخو ته مثال د کویتی یا د چمن د خلکو لپاره دغه تو هم په تجارتي برخه کې دوی رفتہمت البته د شخص تردد خدا تجارت خو بیا زم ته قوانين لري مثالا ناغه د ګمرکی سیستم لري هغه ګمرکی طرزالعمل به دوی پاس کوي بیا د ګمرکی اموال سره انتقال را انتقال کوي صرف ترادد دي اشخاصو په دغه شکلونو دغه ترادد دي اشخاص ول لپاره دوی مثالا خلاف دی وصول او دی خپل دی پاکستان دی اصول دی پاکستان سرحدي حکومت یا مثالا ایالتي حکومت دغه ځانګړتیاوی یا دغه سنتیاوی دی خپل وصول لپاره دوی وړاندې کولې وي د افغانستان مختلف حکومتونه دا سره منلی وي وو سم دی افغانستان حکومت ندل نه پدی برخه کوم کومنت تر و سکهلې ده نسورت ویلي خپل اغوي و چې خپل مادي مثال خپل قابله تعدیل کړي ده و سه بل قانون جديد قانوني مرټوړند کلي نه ده خالي ورتوي دي چې تاسو باید پاسپورت او ویزه وخلی وسه خلک ورسلامني و د خلکو لپاره دا چې منی د د پاکستان یو داخلي موضوع ده باید پاکستان کنیم تر هغه وخت پورې د خو یو کس نه داده دا مثالا یو لیس خبره د ولایت خبره د وایالات خبره کدا پاکستان په یو ورځ په دوی باندې باندې دا امکان لري چې په یو رسک د موضوع پاکستان باید دته وخت ورکی او تر اوسه مثالا د نن تاریخ نه شروع تر دوه کلو پورې تر هغه وخت پورې په پاکستان د خپل امکانات وګورې چې په څومره وخت کې د خپل ولست پاسپورتونه ویشل شي فکر کوم چې الله تعالی تاسو شهدا دوم تو یا آزاد ول بدون کوم قلمه استاد نه تګ را تک ول فقط یو تذکرې په اساس اما اوس د دوه تذکرې غواړي پاسپورت غواړي ویزه غواړي نور قانوني اسناد اصل کا اساسي مسلې ته ورسو اساسي مسلې د لارو بندول وداسې سختي په خپل ولس باندې یا د افغانستان په ولس باندې دا سختي راوستهل دا ټول هغه خبره ده د کلسی د افغانستان اسلامي امارات په هیات کې قدرت ته ورسېد پاکستان دا څه فکر کوو چې دوی د منګل لاره نه قدرت ته رسیدل دي ممکن دی افغانستان د وسني حکومت بهراني سیاست ټول د منګ په اختیار او د منګ په کنټرول کې ووسي کې څه څنګه غواړو هغه خبره به د افغانستان حکومت د منګ باندې لکه په لوندو ورځو کې چې شاه محمود قریشی په چین هیات کې پورته سړي طالبانو مندګي alternator کې کوله خو کله چې طالبان ورته جواب ورکړي د افغانان اسلامي امارت ورته جواب کوي چې د افغانان وسنۍ حکومت یا مستقله حکومت ده هیڅ کله نوवाडी چې خپل خبرو لپاره بل چا ته اجازه ورکړي او د دوی په نمایندګي څو خبري وکړي اساسي او مرکزی موضوع ده کولمدان ترمنانا مینګان رات کوم یو پلان برنامه کوتا سود پر مګرده دوباره خوش آمدید مهمان برنامه آقای نازک میر زیارمل آقا امور اقتصادی هستند که در رابطه با مسدود ماندن شاهراه عمومی تورخم پشاور بحث و گفتگو داریم آقای زیارمل اما می بدانیم که با مسدود ماندن تقریبا 11 روزه مسیر تورخم تورخم الی پشاور تجار افغانی مردم افغانستان که به او طرف مرز رفت آمد داشتن چقدر متضرر شدند ګوري لکه مې ورژنې چې د الله ربيعه وتهړل شو مونږ ته ستاره معلوماتي چې دوه ډیر آسيب پنځیره سادرات څیګه موسمي صادرات دي خصوصا بانجانرومي او پیاس څیګه تقریبا د پاکستان او ديګر مهي درجهت حرارت هم په هوا کې ډیر لوړه ده او دغه صادرات یا دغه حاصلات د منګو تاسو سی سي دي اغه دومره ډیر مقامت نه لري چې د دوه ورځې الته د موټر کې الته پاتې سی او مناسبه ابو هوا الته موجود ونه وسیږي اغه د ترید د مپوري طاقت راوړي نو انګر چې میسلام څومره زمخ کی د دې اعلان اوسه چې 2.2 ملن ډالر افغان ډوري لدین متضرره شوی دا خو دې ورزو پوغدو سره زو کوم ویل سم سي دا شاید دوه برابر درې برابر ځان نورم افغان تاجرانو تاوختی زکاغه کم تازه یا فصلی میوهی او فصلی سبسیټسي alteration انتقال شو ممکن هغه د یو روز دوو روز نور په جریان کې هغه کاملاً فاصیده سي له منځه لاړ سي سي کاملاً هم د موږ توجار خلیل اسپیرته هو تر او دې کې د څلور شنبه ده د سپټمبر دریم امدو اوس د تورخم دروازه د تورخم عمومي شوارو تر پښور خلاصیدي دغه دغه پرلت په سیمه کې د کوکې خيلو په سیمه کې دغه پرلت و سمه اې ادامه لري تر اوسه پرې د غستون زال سوي نه دا خالی پرلت کوونکو دغه یو کار وکه هغه څوک چې مثالا واړو موټرو لپاره اجازه ورکړه چې ماشیز درلوده او شاسی دغه سید تردد حق درلوده اوته اجازه ورکړه دغه پرلت کوونکو لا د ډری ورانو ته ډوډۍ نه رسیدله او بن رسیدلې هغه پرلت کوونکو د ډری ورانو ته مثالا ډوډۍ او بس خوړه سره برابر کړ چې دوی له یو لاش سره مخامخ نشي نور هغه ستر موټرونه سترې لارې بارباري موټر ټول په پکل ځای ولاړ دي خالي هغه مريزانو وړو موټر ته د ترادو حق ورکېال اجازه ورکول سهیده په ارقام لارې د افغانستان د تجارتي مال سو موټره پال ته تقریبا ا د تیرو د څور زمخکې د اعلاناتو په اساس پندیزه کړه د موټرو تعداد د هر ورځ په تیرو دوه سره زیاتیږي زکه د یو عمومي شهر را ده یو غټه ترانزټ لار ده مثالا ځنې موټر شاید نورم په اضافه سوي خلنن نه تقریبا 15 ورځې مخکې ارقام 15 سوال لارې د افغانستان تجارتان او التا بندي ولاړي پدغه د کوکې سیمه رانی ولې تر هغه پوري تر تورخم دروازې پوري 15 سوال ستور موټرونه باربري موټرونه د افغان سوداګرو الټپاغه لاره کې ولاړو داسې د پاکستان سوداګرو یا د پاکستان موټر پڅ کومه کړچو پڅمره اندازو باندې زکه دغه خوطه موټرونه کې هم د افغان سوداګرو موټرسته زکه پغې کې هغه اموال دي چې په افغان سوداګری له موطور پاکستان نه لاهور نه لغي خوطه افغانستان ته راواردات لري خو تنه هاغه موټر چې لدی خو نو روانو د 1500 موټر باربري موټرونه شته ول سمه و ځان سره لري چې څنګه دغه دغه 1500 موټر شروانو اکثرا تقریبا 90% د دې تازه میوي بي لکه انګور زردالو او ترکاری باب لکه بانجان رومي پیاس 90% دغه صادراتو تشکیلولي ولې 100% ممکن نور وڅ صادرات هم سره ووسی امارات اسلامي کوم ډیپلوماټیک او سیاسي اقدامات کړای د لپاره چې دغه لار خلاص شي بیا د یو واقعار مست نه شي اگر چه د سوداګری مشترک خونی په دغه برخه کې لیدل کېدې خپل تلاشې کړي دا او همداسې مثالن د افغان کنسول په کراچي کې غوهم اقدام کړی د افغانستان سفارت هم کړی غیر بحث دا, دا, دا یوو مثالن اول کشمیر را سودا مشترک خونی ته دغه مشترک خونه چې دا د یو غیر اورګانیک پلیټ فارم دا, دا, دا دومره اجرایی صلاحیتونه نه لري چې یو هیوات یا دی یو هیواد یو نهات دي ته اړه سي مثالن د داسې دا پستورو مسایلو کې اس وهنه وکړی شي یا مثالن د پاکستان په حکومتبندۍ هغه خپلې خبرې ومنلای شي چې د سړي سړي اغه د خلکو د سیمې د خلکو ستونزي حال کې او هغه بیا مثالن د لارې پرانيزي دوی کده د ډیپلوماټیک دګارد د دوی مثالن کول شي چې د وزارت خارجه د مشترک خونې کول شي چې د پاکستان د تجارت خونې ته یو احوال ورکی چې تاسو په دغه بارا کې اجرات تر سره کوي د بنګو تاسو سفارت کول شي چې د پاکستان مثالن خارجه وزارت ته اطلاع ورکی چې تاسو په دغه لارې کې اقدام وکي هم د سیمه قونسل کول شي چې د وګړي قونصلوسره دی ویل کمیسارانو سره, سره دغه موضوع شریکه کړی دا غوي جواب څه شید د ازيار مل صاحب د پاکستاني ارخ جواب دغه او د سپه تاروتشي دی ما په مخکې بحث کې یو موضوع ته اشاره وکولای چې ملکی حکومت د پاکستان امېشه کوشش کوي داسې مثال همغی رامنځته شي خدای د پاکستان ملکی حکومت دومره عاجزه آزاد دي د منګه خبره او د دوی خبره د پاکستان نظامی حکومت ته یو شاند کچیره دی پاکستان निजामي حکومت ګټي کله خوند کیدلی او دوی اغه خپل اهداف ته رسیدل بیا په وخت کې 1700 زنه 700 ز حل او کچیره دی غوی ته غوی خپل اهداف ته نو رسیدلی اغه خپل کوم شي ځان لپاره ټارګټ کلی واغه ته نه رسیدلی د هلاله به د منګه <متحدث> چغې او د دوی د ملکی حکومت چغې دی پاکستان د ولس چغې هې دی غوی ترواګه نه رسیدي دا وضعیت په پامده سي ادامه لري د امور اسلامي پلاس کې د فشار د وارد اولو بدیل افزار څه شي دی آیا امارت اسلامی و سره د افغانستان حکومت دستی کم ابزار په خپل لاس لري چې د بدیل په عنوان د پاکستان نظامی دولت په مقابل کې وکړوي ګر چې ابزارونه خو طبي خبره ده چې ګونډي دی ګونډي لپاره هر ډول ابزارونه لري پلاسکی همدغه سي ابزار چې مثلا اوازونه لري همدغه سي ابزار چې مثلا ټوپه او ټوپک د لاستهول ولوتا مجبور نسی کوم د ډول چې پاکستان فشار راولي هم دغه سي دويان فشار ورته بیت کل بیت کل هر ډول ابزار دل تشتون لري کمیساران څو گی وکړي خو دلته د افغان لور هیڅ کله دومره جبر نه دا کړي چې د خپل ځان لپاره مثال د پاکستان ولوسونو حمله ځان سره متظرر کیتا چې وګوري د منګه هم د لاري د پاکستان ترانزټ لري دی یووا مثالن تورخم د واګه بندر له هندستان سره او بل مثالن د کوټي بندر یا د چمن بندر له کراچي سره چې دغه دوه ترانزیت لري یو خو د پاکستان او د افغانستان ترمنځ تجارت ده او یو ترانزیت لري چې د افغانستان له طریق نه مثالن منګنوري نړی سره یا نوري هیوادو سره وصلې کو دا ترانزیت همدا سیپ مثالن پاکستان له من سره درې ترانزیت پیلار لري تاجکستان پاکستان ازبکستان پاکستان ترکمنستان پاکستان سلی دینه دی بارقو توریدات لري لدينه دي مایي غازو واردات لري لدير دغه هوا دوته د پاکستان فصلي میوه په خاص توګه کچالو مثالن کینو مالټي کیوي او دا چې 100 واره دا لکه ټایر باپوب بیتریو دا د مثال منځنۍ آسیاته واریدي له منځنۍ آسیانه مثالاندی واریادات لري یعنی کدی افغانستان حکومت ورته عمل تر سره کوي چې په دغه ترانزیت لري او تر اوسه دغه بديل ابصارونه د فشار د وړدولو بایسته سوال شوی نه زکه موجود ته اقتصادي موضوع کوي حکومت واقعا دی وवाडी دی د خپل <سؤال> ولسی اقتصاد د خپل ملت اقتصاد د خپل سوداګرو اقتصاد تشمن ووسیږي دا سکرینه باید تر سره نکړي د چل لپاره خمنګه د پاکستان لپاره په پاکستان من دی په افغانستان کې ترانزټ لارې بندو منګه بیا بل پارټنر ته هم zarar رسو منګه په ځان او ازبکستان هيواتم zarar رسو منګه په ځان تركمانستان هيواتم zarar رسو منګه قزاقستان هيواتم zarar رسو منګه تنها دی پاکستان له پارا باید له داسې ابزارونه کار و نه کړو په کار چې موږ باید څو وکړو څوکوي یا نه پ موږ باید نور پاکستان ته لاسترزنه کینونو پاکستان لغพล غلط سیاست نه پهیځ وق کی لاست نه خري هميشه دغه سیاست ائمالي موږ باید په داخل یو خو د افغانستان لپاره باید بدی لارې ولټو چې افغانستان سره کوم کولی شي چې دغه حالات دی پاکستان لار نه یا دی پاکستان ترانزیت نه افغانستان ته متضرر کیږي دغه لارې په کوم لارو بدلول شي لکه کوم لارو جبرانول شي دغه بدی لارې وسچې دي مثلا پدغه هجوم چې افغان تجار د پاکستانی هواد سره لري پمدغه هجوم پمدغه میزان کن بل نجده هواد شته چې افغانی تجار ال تخپل د مال امته او فلوري بیت کول خوځونه ستونزې په غوډاره کې موجوده نه دي د سی او ستراتیژي باندې کار روان ده که چې په دغه ماجې کې منګل زنه چارواکو سره هم خپل نظریات شریک کړي دي زکه مثالاً سوس تنځې دي مثالاً چا بهر بندر د افغانستان لپاره په روس تل کراچاینا گرچه کراچي بندر په نسبت ل چا بهر نه د افغانانو لپاره اقتصادي ده یو کانتینر چې لو غوځو دي هنه له چین نه باریګي تر چ کراچي پوری و تر چا بهار پوری تنها په کیرایه کې یا بهري ترانسپورټيشن کې ضرورت تر دوله سوړ لار اوپر تفاوت د کې راي دی یعنی کراچي طرزان لري ته چا بهر ته مثلا 1200 ډالر په فی کنټ이너 باندې اضافه هزينه راځي خو مګم داسې دي مونږ کنټ이너 د شپک مې اسټوله پاره د کراچي په بندر کې به االت مثلا د ډیموراش یا توقوفي وخوري یا په دمه د مثال د توقوفي کو یوش په ورځ کې مثلا 2000 د افغانۍ د چارچز ور کوي ک شپک مې اسټو کې ماشيبه کو پین ز برابر د چا بهر د به مونږ تکرانتابم یم مونږ بایت او لویات باندې وکړو دوهم د پاکستان لپاره یو بل غټه ستراتیژي د افغان حکومت لپاره پکاره ده مونږ بیا د فصلی صادرات پاکستان ته راکم کوزه ک پاکستان لدی سیاست نه لاس نه دا تنا د, د پارلمنت موضوع دا تنا د لاريون موضوع دا تنا د مثال د د پټي ام موضوع نه د سندان د ثیر کاله اصول غوړم کالته مثال د شامل کلن جمهوریت کې ټول داسې کار کوي مونږ بیا سبزیجات په داسې شي چې اول خو د سبزیجات لپاره باید د هیواد د نن سړی خونی برابر شي چې پاکستان تاسو د منګ صادرات پیاس رومي د شین باید صادرات زیقدرې مې استبد مونږ خپل پیازو رومي تزرورات پیدا کو بیا لقاقستان موږ تر روان دي لږه پاکستان نبرته من ترাজি مونږ دا اوس یو من پیاس په 200 پلورو او کله چې پاکستان راځي بیا یو من پیاس په 200 سوافانه یم زه مال څه اورم خورون... په یه بل سوال سره خپل بحث را جمع را را. کو و بحث را وکړو فکر کوم یو حکومت امارت اسلامی د دغه مشکلاتو د حل په خاطر او د بدیل لارو د لټولو په خاطر د نن افغانستان که دست اقتصادی اقتصادي اقدامات کردی، مثلا د یا دونه تاسو وکړل یا کم بل لوی جنرال استورچه در افغانستان د تجارت او میوې محفوظ پاتشي بله د افغانان حکومت سمو ده ورند یوی اعلان وکړي چې د افغانان په 15 ګمروکي کې یا په 15 زونو کې 15 سړی خونی به جوړيږي سیمایي مګم تر اوسه پوری عاملي چارې شو پېلسوې نه دي خو تما تلرو م د منګ تما د ولستما د تاسو تما د رسالو تما د ولود د دې سوداګرو تما دغه ده چې په دغه مبارک جدي اقدامات تر سره سي ل هر سنه مخ کې دې تا اولویت ورکول <سؤال> سي 100 کال خو <سؤال> بیا په تیري دوسو ځاینده کال کې لوړتیا مشکلات سره مخامخ و اوسو دوهم افغانان او سنی حکومت د چابهار په بندر باندې هم ډیر کوخ کړای دا کارې کړای دا خو غېندې لوري چې کم قراردادونه په چابهار کې د رودل کمې شبني چې کلی وی چې سکه مثال د 2004 رستم کال تر رستوي پرې بایات څومره د دې چابهار بندر کار مخطلات شي خو بیا هم تاسې پیګي سیاله د ایران هيواد دی نړی اتیه د غربي نړی لسترو تحریمو سره مخامخ ده هیندند هم فشار اچولای دا چې غه د چابهار د بندر کارونه هم ځنې کله کړی دی نو دغه یی اقدامات څکم څومره دی افغانستان دی حکومت په واسو دوه خپل اقدامات تر سره کړی دی په بهراني دغه کافی اقدامات د تاسو په نظر دی نه کافی نه دی زکه مې سوال اند افغانستان وضعیت په کاتو دی افغانستان موسمی صادراتو ته په کاتو سره منګه او د اوس په د اوسنی حالات کې د افغانستان د میوي لپاره په بهر کې داسې یو منظمه او مناسب مارکیټ نه لرو چې موږ خپل میوه تراغ جای پوري وساسه شکر فلم عامو حضور ته تشکر اسمه دې ګان رحمت کرامي این بوت مجله سب که در رابطه با و مسدود ماندن مسیر تورخم و تاثیرات آن بر توجه افغانستان عنوانش بود تا برنامه آینده همه تان را بلای متعال بسپاریم و قاتان خوش السلام علیکم و رحمت الله و برکات